مخکې بس کنټینیو کوو اوس کنټینیو کوو او دا سیکشن پسې جوړو دا سیکشن یو نظر وګورو هیډینګ دی څلور آیکانز دي د سوشل میډیا بیا یو هیډینګ دی او یو فارم دی پسې نیوز لیټر والا نو دې کوډ ته به راشو دا کالم دلته پوره شو دلته به زه یو بل دغه واخلم کالم 1 of 4 ټیک شو او دا کلاس فور سره هم دلته ولیکم as usual چې پته راته لګي دلته بند شو ټیک کالم 1 of 4 کې بیا څه دی هیډینګ دی دا چې دی دا سوري اول به کې دلته کالم دی دا دی فوټر کالم فوټر کالم دی پکې دا دی په فوټر کالم پسې بیا هیډینګ دی فوټر هیډ دی او بیا په دې کې دلته کې د کنیکټ وذ اس په دې کې لیکلی فوټر هیډ او په دې کې به زه نو لیکم چې کنیکټ وذ اس ټیک دا وشو په دې پسې بیا یو منیو د نو هغه به زه والم په ان آرډر لیست کې په ان آرډر لیست کې به زه دا واخلم لیست آیټمز به والم څلور دي او په هغې ټولې کې به زه یو اے ټیګ واخلم صحیح شو دا به کې زه هیش ورکم فرض کړه او دې کې مختلف آیکانز راځي که فرض کړه زه دلته آیکانز وګورم فیسبوک انسټا یوټیوب او ګیټ هب نو دې ته به زه لیکم اف بی انسټا ټیک دا فیسبوک انسټا یوټیوب او ګیټ هب دا به څلور آیکانز شي I think په دې کې ما دلته یو بل کلاس اپلای کړی دی چې کوم چې شته پکې که نه مې دی اپلای کړی ټیک ده نه مې دی اپلای کړی دا څلور آیکانز راغلو په دې پسې به بیا لاندې راځي یو بل انپوټ په دې کالم کې دې کې ما غلطي کړې ده ان آرډر لیست کې بدن راشي کلاس په دې ته اپلای شي فوټر سوشل منیو او په دې کې بدن راشي لیست آیټمز لیست آیټم به څلور او په هغې ټولو باندې کې به اپلای شي او اے ټیګ اوس صحیح شو فرض که یو به د اف بی فیسبوک آیکان بل به د انسټاګرام بل به د یوټیوب بل به د ګیټ هب دا دې صحیح شو په دې ان آرډر لیست پسې بیا به دلته کې بل یو h4 به بلي او هغې ته به کلاس اپلای شي فوټر هیډ او په دې کې دلته کې لیکلي دي چې جوین نیوز لیټر جوین نیوز لیټر او په دې پسې بیا فارم دی چې ما به کې فارم ټیګ اغستی او که نه دا وګورو فارم دی بلکل یو فارم دی دې له به زه کلاس ورکم چې نیوز لیټر فارم ټیک په نیوز لیټر فارم کې به انپوټ راشي فارم کې چې دننه کومه ډیټا ریپرزینټ کوو هغه په انپوټ باندې ریپرزینټ کوو ډیفرنٹ ټایپس دي ټایپ بټن ټایپ چیک باکس ټایپ ډیټ ټایم او نمبرز ټیکسټ یو آر ایل ایمیل نو ټایپ په شي فرض کړه دی ایمیل شو ټایپ
او پلیس هولډر زه دا کوډ چک کو دلته راشو او داسې به یې وکړو چې موږ ته ښکاري انپوټ باکس راغی پلیس هولډر په دې کې چې زه اوس دلته کې څه ولیکم هغه په دې کې دننه شو کېږي دا شو پلیس هولډر دننه پکې دا شو ټیک شوه بل انپوټ چې دی هغه سبمیټ دی د دې ټایپ په شي سبمیټ دا کار کوي چې یو بټن جوړوي ټایپ مې سبمیټ شو او دلته کې ویلیو په ویلیو کې چې زه څه ولیکم هغه ټکسټ په دلته کې شو کېږي دا سبمیټ مې پکې لیکلی دی چې دلته کې زه ولیکم سبمیټ نو دلته کې دا یو نه دی دلته کې سبمیټ شو ټیک شو دې فارم لا بیا نور سټایلینګ وروسته کوو خو صرف نن ساعت دونه دا فارم راغی اوس داسې کار کوو چې دې دغه سټایلینګ کوو او دا دغه شان په یو لاین کې شو کوو نو د دې دپاره دا کلاس چې دی فوټر سوشل مینیو کلاس اپلای شوی دی دغه کلاس به زه درته ټارګټ کړم دې له به ولیکم چې لیست سټایل نن دا کولاو کوم پته لګي هغه ته لاړو کلر بوله بیا زه چینج کوم هغه شان فوټر سوشل مینیو په هغې کې چې کوم ای ټیک دی د هغې کلر به شي RGBA 219 دا کلر به شي دا به اوس په یو لاین کې شو کړم یو لاین کې شو کول لپاره دا فوټر منیو سوشل منیو چې کوم دا په دې کې چې کوم لیست آیټم دی هغې ته به زه چې ډسپلی ان لاین بلاک کا دا زه اوس سیو کړم ډسپلی ان لاین بلاک راغله که په دې باندې زه اوس پیډینګ اپلای کوم 5 پکسلز ټول سایډس ته دا د یو بل نه لږ اخوا شو ټیک شو اوس چې زه کله په دې باندې هاور کړم په دې ای ټیګ باندې هاور کړم دلته کې چې کوم دی وایي ګورو نو دا له پاسه طرف ته موف کېږي لږ شان نو اوس به دغه افیکټ راولو فوټر سوشل منیو کې چې کوم ای ټیګ دی او په هغې کله هاور شي چې په هغې کله هاور شي نو د دې به هم هغه ټرانسفارم پراپرټي او پې زه اپلای کړم ټرانسفارم او اوس به پې ولیکم چې ټرانسلیټ وای دا زه په وای ډایرکشن کې ټرانسلیټ کوم که فرض کړي ته زه 5 پکسلز ولیکم نو دی په وای ډایرکشن کې ښکته طرف ته 5 پکسل دغه کېږي خو اوس دی نه ټرانسلیټ کېږي ولې دلته کې یو بله پراپرټي به اوس موږ دې ته اپلای کړو چې ډسپلی بلاک چې دا زه ډسپلی زه بلاک کړم دا به اله ان لاین دغه چې دی هغه نه ټرانسفر کېږي چې دا زه کله ډسپلی بلاک کړم دا بیا ټرانسفر کېږي ټیک زم چې دی په بره ډایرکشن کې ټرانسفر شي چې دې سره دلته ماینس ولیکم سیو کړم نو دی به په بره ډایرکشن کې ټرانسفر کېږي ما دلته کې یو دغه دا کړی دی څونه ای ټیکس چې دي ای ټیکس ما دلته کې دا ټرانزیشن لیکلی خو آی تھنک دا ما په ګلوبل کې کړی و چې هغه کار نه کوي که نه دا ما هیر کړی دی په ګلوبل سیټینګ کې چې په ګلوبل سیټینګ کې زه په ای ټیکس باندې ټرانزیشن ولګوم دلته بار بار لیکلو ته به بیا ضرورت نه راځي اوس دا ټرانزیشن چې دی دا په ټول ای ټیکس باندې اپلای شو دې ته هم زما خیال ما انډیویجولي اپلای کړی دی نو که دلته کې بیا زه د هغه کم هیډر دی هغه پکې فایند کړی او د هغه ځای نه لرې کړی او دغه چې دی ګلوبلي دې ته اپلای شوی دی نو هم به بیا صحیح نو که په دې کې دا ای ټیک دی دا ټرانزیشن دا زه اوس د دې ځای نه لرې کړم دی ما ګلوبلي اپلای کړو اوس صحیح دی نو ګلوبلي دا چې هر ځای کې پراپرټیز بیا دوباره لیکلو ضرورت نشته ټیک دلته کې راغلو دا اوس د دې په ځای زما آیکانس پکار دي نو آیکانس به پسې وکړو خو د هغې نه مخکې زه یم چې دا سیکشن کمپلیټ کړم د دې فارم سټایلینګ وکړو چې دا فارم لږ برابر شي بیا به پسې ځو د دغه سټایلینګ له د آیکانس به بیا نیکسټ ویډیو پسې جوړه کړم که په دې کې زه آیکان کوم دا بیا لږ اوږده شي
ټیک نو دا مونږه دلته کې په فارم باندې چې کوم کلاس اپلای کړی دی دا به راواخلو نیوز لیټر فارم او دې به دلته کې ټارګټ کړو خو د هغې نه مخکې د دې کوم ټیکسټ سایز دی دا هم زه سیوا کړم د دې فونټ سایز دی 200% دی اوس دومره سیوا راغی چې کله زه آیکانز اپلای کړم بیا به دا دونه سیوا نه وي دغه پرابلم به بیا سالو شي ټیک نیوز لیټر فارم می ټارګټ کو او زما یو مسله بل کې دا نوٹ کړه بله دا کم پیډینګ چې دی لاندې سایډ ته دې ته پیډینګ نشته نو دا لږ ښه نه ښکاري چې دې ته لاندې سایډ ته پیډینګ ولې نشته فوټر دې ته پیډینګ ما اپلای کړی دی صرف ټاپ نو که دې ته زه پیډینګ اپلای کړم ټاپ او باټم ته 50 پکسلز او لیفټ رایټ ته 0 پکسلز دا به اوس صحیح شي اوس ورته ټاپ باټم ته راغی نو برابر ښکاري ټیک ته اوس راځو دې فارم له فارم کلاس ما دلته ولیکو نیوز لیټر فارم او په دې کې به زه ټارګټ کم انپوټ دلته کې که زه کوډ وګورم نو داسې دي دې کې دننه انپوټ دي نو انپوټ له به زه وید ورکم 80% وید به شي چې 80% وید دی دا راغی دوان ته یو شان شو اوس دې ته لاندې سپیس نشته نو بارډر باټم به ول ورکم مارجن باټم سوري 3 پکسلز هم پوره دی معمولی شان سپیس راغی دی ته د دې به زه پیډینګ ورکم پیډینګ ورته څو اپلای کړی یو پیره پراپرټي چیک کړم 8 پکسلز پیډینګ دی ټیک ده پیډینګ ورته زه اپلای کړم 8 پکسلز نو هر سایډ نه دې ته 8 پکسلز پیډینګ اپلای شو او بل چې د بارډر ریډیوس هغه هم 8 پکسلز دی بارډر ریډیوس ورته خیر ضرورت هم نو الریډي ګول و خو بارډر ریډیوس ورته 8 پکسلز اپلای شو اوس بارډر ورته کوم قسم اپلای شي 1 پکسلز بارډر سالید او 555 دغه په بارډر اپلای شو مطلب د دې دغه سره بالکل یو شان ټیک بل څه پراپرټیز که په دې کې اپلای شوي دلته او معنی کړي ټیک شو دا پراپرټیز په ټول اپلای شوي اوس راځو دې بټن لای دا بټن چې سبمیټ نو چې دا زه ټارګټ کوم دا زه داسې هم ټارګټ کولی شم لکه فرض که دې له زه کلاس ورکړم دلته SUB لکه زه ورته ولیکم فرض که بټن CLS هسې ټیسټینګ لپاره مې ورته ولیکو دا به زه لرې کړم یم چې بټن کلاس چې کوم دی د دې بیکګراوند کلر دې شي 654321 4321 دا براون کلر او د دې کوم ټیکسټ کلر چې دی شي هغه دې شي وایټ داسې هم ما دې ته اپلای کولی شو خو د یو ایکسټرا کلاس لیکلو ضرورت نشته ځکه چې دلته کې ما الریډي یو نیوز لیټر فارم کلاس اپلای کړی دی چې زه ټارګټ کوم ټایپ از ایکول ټو سبمیټ زه یم چې صرف دې په هغه دلته کې ټایپ ایمیل دی دلته ټایپ سبمیټ دی زه یم چې صرف دې په هغه دغه باندې ایلیمنټس باندې دا پراپرټي اپلای شي چې د هغې ټایپ سبمیټ وي نو زه دا کلاس اول لرې کړم اوس په دلته کې زه دا ټارګټ کم داسې اول به فارم ولیکم دا چې د نیوز لیټر فارم او په هغې کې به زه ولیکم داسې به یې ټارګټ کړم ټایپ is equal to submit کم ټایپ چې سبمیټ دی په دې باندې په هغه یو باندې د پراپرټي اپلای شي نیوز لیټر فارم کې ساري انپوټ مې وکړ کو کنه د کم انپوټ ټایپ چې سبمیټ دی په هغه دی اپلای شي ټیک شو نو د هغې سره دا پراپرټي په دې باندې اپلای شو او دا نیوز لیټر راغی تقریبا دواړه یو شانتي دي ټیک په نیکسټ دغه کې او په دې پسې دلته کې آیکانز ولګاو او بیا به دا فوټر کم یو لاست رو چې پاتې ده هغه به ولګاو